Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çolu avredun kuta lidun kuta da zra da tala selamuna ve yama selamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatu. Malgaro da sumra kisi peygi bin akhir pa tulu bandi khabara şave da yaz mungçe kum halati de avala sara special da kuma badamni da ya po de fata ke che kum target killing shuru dai ya po ba jawad ke che kum matlab mufti sultan wo ya po dena pas che kum ghash wo wo damaki ki gi ya po momandu ke parun sa blast wo id da se po nor ilaku che po nap waziristan ke hama چه بلها داس عمل لگیا دی چه غنا دا عام اولس تکلیف دی پا منز که دا اکشن این اید آف سیول پاور کسا هم راغ للا اغا هم دیر جابر و ظالم یو قسم یعنی اردیننس دی دا دیگی اردیننس لانده ریاست سیکیورٹی ادارے فوج دا دا اختیار ورکی چې اغا کڅوک هم مړوی یا یې کور نسی یا یې بازار ځنې نسی یا دکان نسی یا یې ډنګوي یا یې ځمکې نسی یا یې خرابوي یا یې پده بند کوي یا دی ورکوي او غیر قانوني سطح باندې نسی ټارچر کوي د دغو ټولو به فوج ته اختیار وي او دا په دې کې به څوک کورټ ته عدالت ته هم نشي تللی د دوی یو خبره په عدالت کې به هم نشي چیلنج کېدلی دوی که چاته دهشتګرد وویل بس هغه به وي او په دې کې دا هم لیکلي دي چې ته یو غلط کار وکړې یا ونه کړې اراده وکړې یعنې په سوچ کې درنه نو بیا هم دوی سزا درکولی شي په اراده باندې یعنې دای به در خبر وي چې ودرنه تا څه سوچ کړی دی دومره ظالمانه قانون په 15 اگست باندې اوس کې پی کې حکومت نافذ کو او دا د اډنس اول په فاټا کې وو ټوله فاټا چې برباده شوله په دې اډنس یې برباده کړه اوس دا راغی کې پی کې ته ټوله خیبر پښتونخوا ته نو یعنې یو ځل فاټا پې برباده شوله اوس خیبر پښتونخوا په دې بربادی شي دغه بیل په 2011 کې په 2011 کې د حکومت لخوا فوج ته منظور شوی و مرکزی حکومت لخوا بیا د مرجر سره ختم شو بیا اوس دا ټول خیبر پښتونخوا ته یې راواړو دغې بیل متعلق د پېښور های کورټ فیصله وکړله چې دا به نه وي دا به ختم وي خو د اسلام آباد سپریم کورټ دغه تور بیل یعنې رد کړه یا رد نه بلکې ویل چې دا چې کومه فیصله وشوله چې دا به نه وي دا یې رده کړه یعنی دا به وي با پرېږ ته دا ډېر لوی یعنی موږ اول نه داسې بیل مزاحمت وکړو یو پرېشر ډیولپ کړو یو احتجاجونه وکړو چې اول نه دا رانه شي ځکه چې وروسته بیا بربادي جوړېږي بیا ډېر محنت غواړي د ظلم خلاف چې څو هم ته ناوخت راپاسې دومره ستانه دا زیات وخت غواړي نو په کار ده چې اوس د دغې برخلاف لوی مزاحمت وشي زمونږ بیخي دغې مزاحمت ته دا فیصله چې کومه ورځ راغله هم په دغې ورځو کې چونکې دغه مارچ شروع کېدو یعنې د پېښور کورټ خو فیصله وکړله چې دا به نه وي خو بیا د اسلام آباد کورټ هغه د پېښور فیصله ختم کولو باندې سټی آرډر واخیسته چې یعنې دوی دا هغه نشي کولی په یو خوا باندې خو دلته د پښتنو هغه میاشت چې دوی وویني د عیده والا نو هغه هلته نه مني او د پېښور کورټ فیصلې هم هلته په اسلام آباد کې بیا داسې راچیږي خو خدای دې وکړي چې د هغې نیکسټ فیصله دا راشي چې دا ختم کړي ځکه چې دغه د انساني حقوق چې څومره ادارې دي هغې ټولو دغه ته تور قانون او د انساني د حقوقو سره متصدم شمارلی دی